بسم الله الرحمن الرحیم بھائی د بورډ ایگزامونه سٹارټ یو په کمی سب سرچ نقلونه روان دي تاسو ټول ته پته ده د ټول لمبې خو زه ریکویسټ کوم د سرکاري استادانو ته چې د خدای بندګانو ستاسو د مخې د ماشومان کم نقلونه کوي نو تاسو به لاله څه جواب ورکوئ په دې خو تاسو له ګورنمنټ پیسې درکوي تاسو به خدای له څه جواب ورکوئ او د دې معاشري سره چې کم چل روان دی د دې به کیږي ریزلټ به د دې صحیح دویم زه د سکول دی پرنسپلانو ته وایم چې د خدای بندګانو تاسو خدای خپل سکول د هغې نمبرو دپاره او د هغې د هغې ایڈورٹائزمنٹ تھا پارا کود معشوم پہ تندر سڑی گیا کود مستقبل کے عرصے چل کے خوشی صرف پہ لسم آئے وہ لسم دو لسم کی تاسو نمبر والی استا اسے سکول نوم پہ بر لاٹ او اخیر کے سرداغم نہیں چیدے معشوم سر بسے چل گئی او دریم دا چیدہ اے سی او ڈی سی او اس کم محکمہ چیدہ غلط ناس تھا دی پہ بڑاندے دی دی تا دار سنخ کاری سب اکی گی لکھا دی بل دا چی کم دا دی دا سواد بورڈ شو یا پشاور بورڈ شو یا ملکنڈ بورڈ شو ددی چې کم چیرمینان دی دی سکی لکه دی ته ولې پته نشته دا ټول د دې نه خبر دی او بل دا چې کم گورنمنٹ یعنی وزیر تعلیم دی او دا وزیر اعلی دی دی سچل کی لکه په دې چل خو کار نه کیږي دا د ټولو نه غټه تبعی دا بیا وی سبا وی اداري کار نه کی اداري بس کارو کی چې دغه سپ نقلونو د وسنه چې دی او ماشوم په لسم کې دی او غلط د وسنه د ذهن جوړ کې دا منافقت تو بد د نمبر یو ته د وسنه وخه نو چې هغه لوی شي او هغه په جاب باندې ولګي نو هغه به خاورې د ملک لپاره څه وکړي هغه کې وینداري د کم ځای نه راشي هغه ته عادت په بیمانۍ کو نو ایمانداري پکې د کم ځای نه راشي بیا ادارې کار نه کوي بیا ملک تباه شو نو که دا سیستم دغسې روان وي په خدای یقین وکړو د ملک ترقي وکړي دا به دغسې تباهي ځکه چې هر سړی د خپل ځان لپاره لګیا دی او چې کم سړي ته په کم شي کې پیدا وي حق کوي خلک په تندر هم نه سړي نو زه ریکویسټ ای سی او ڈی سی ته کوم چې مهرباني وکړي په دې سکولونو باندې لږ وګرځي او د بورډ د چیرمین ته هم چې په دې سکولونو باندې لږ وګرځي او د سرکاري استادان خدای ته وګوره چې د الله نه لږ وېرېږي تاسو په خدای له څه جواب ورکوئ په لږو پیسو په لږ خوراک باندې تاسو دوکه شی او کوز وړر چلکی نو زما د دې ویډیو مقصد دا دی چې په دې خپل معاشره او په دې خپل ماشومان او د دې ماشومانو په دې فیوچر باندې لږ خپه شئ دا زموږ د ملک مستقبل دی. تھینک یو سو مچ.